اوس دغه پروګرام چې کومه پته کې موږ ایډیټینګ وکړو نه یو ډیټیل مارکس تاسو ډیټیل مارک سرټیفیکیټ ته جوړ کړئ کنه صحیح شو دا ډیټیل مارک سرټیفیکیټ ته په ډو وایل لوپ باندې موږ په ډو وایل لوپ تاسو په وایل په پس شي باندې تاسو وایي کنه جوړول شي صحیح ده ډو وایل لوپ موږ دې لپاره یوز کوو پرس ک یو سټوډنټ موږ یو ویریبل موږ یو څو واستو میث پرسنټیج او 10 مارکس او تاسو په نورم څه ګریډ میټ څه شي نه بګیټ کوی کنه جی پی ایم ای پی څه شي نه تاسو بیا کولای شئ کانسپټ دی کنه د یوزر نمبر د فزکس نمبر انټر کا نوم لیول انټر کا صحیح شو بیا د فزکس انټر کا بیا د کیمستري بیا د ټول نمبر دې مو واسطه میث سی ایم پی ایچ واي دا موږ انټر کو موږ اپ 10 مارکس د موږ سره پرسنټیج دا زونه بیا موږ لاندې کیلکولیټ کړی موږ اپ 10 مارکس ایکوال ټو دا ټوټل چې دا یوزر سونه انټر کړل کنه د کیمستري مارکس د فزکس مارکس د کیمستري مارکس او د میث مارکس دا ټوټل بیا سره څو سبجیکټ تاسو زیات والے کنه صحیح ده اسانه ده الګ الګ شور پکې مکو ښه چې دا واست پای صحیح شو شور مکو صحیح ده کنه اوس تاسو ما ته پته خبرې کوو بیا کوی کنه بیا وګورئ دلته موږ یو بل کمنټس لا کړه دی یوز کړه چې ریکارډ انټری دا انټری دوس ریکارډ دلته موږ د یوزر نه انپوټ واغستو د پیپر وکنه په دې پیپر کې څونه مارکس په دې کې دا موږ سټوډنټ ریکارډ دا بیا چې موږ خپل ډیکوریشن ته کړل صحیح ده کنه چې دا بورډ ده موږ چې ټوټل نمبر زم تاسو شي 3 سبجیکټس موږ پر 100 مارکس ورکړي کنه پر ټوټل زم تاسو وي دا لاین باسي پرنٹ کیږي دا نور څه کار نه کوي 300 نمبر زم سره خو شوي زم سره حاصل شو دا یا اپ 10 مارکس زم سره سوري اپ 10 مارکس زم سره دا ده کنه دا ټول بجمه کې دی اپ 10 ویریبل ته وروري صحیح ده اپ 10 موږ دوه انډین لاندې لاین اند درشي بیا موږ پرسنټیج موږ دوه پرسنټیج موږ ډیفاین کړی یو ویریبل پرسنټیج زم سره د اپ 10 مارکس د دې اپ 10 مارکس ملټیپلای بای 100 ډیوایډ بای ټوټل مارکس هم څه سوی 300 په دې بټو کې بیا موږ څه چې پرسنټیج یا فیصد موږ ته وخه انداز موږ څه پرسنټیج بیا چې موږ نو ریکارډ انټر کوو نو هغه په موږ څه وای به انټر کوو یا سمار انټر پروګرام خپل کمپایل کو او پروګرام خپل رن صحیح شو نو انټر کا بس کا علی بل څه ورسته نو صحیح شو دا علی موږ انټر کو دا په دا کې څو نمبر دي 70 په بل کې 70 دی په بل کې 70 دی صحیح شو د پرسنټیج وسره راځي انټر کومه دا زموږ سره سټوډنټ ته کنه زموږ سره سواد بورډ دی صحیح شو او په دې کې هم ای ان ډی ال وګه ښه دی پرسنټیج هم دا لاین بیا کتره کوي ښه صحیح شو دا به موږ کړه دا زموږ سره 300 مارکس ټوټل دي زموږ سره دا به کې حاصل شو د مارکس 210 دي کنه 70 70 70 70 210 شو کنه 71 کی شو کنه ایو 0 0 لګول دا بل زموږ سره فیصد پرسنټیج زموږ سره 70% دی الریډي 70 لري بس صحیح ده موږ ځکه دې لپاره بل ریکارډ انټر کوو وای موږ انټر کو بل یو کس ته زموږ سره 300 تاسو فیل پاسوم جوړولای شئ ساري نوم په ځای 30 ورکو پروګرام به راوړی دی ایمال په کیریکټر ټایپ راځي او صحیح شو ها وای هغه نو میزه پرنټ نه وګڼه چې هغه 30 لګول دا ها و نور لګا حساب کتاب یې تعالی سي راوړل صحیح شو بل وای زموږ پرس کا زو انټر کوما چې دا د دې الکسون نمبر 90 دی سوري دا نوم څه خان دا نوم 60 ته نوم په 60 نمبر دی ودی کې سوري 70 دی پایا دا کې سوري 34 دی صحیح شو مې سي دا پرسنټیج او دا څه دي 300 ټوټل دی 164 دا ټوټل نمبر شو دا جمع کړئ 164% او 54% دی قبل ویلیو مونږ نه کوم ډي بٹن والا که هر یو تاسو انټر کوئ صحیح شو دا پروګرام په خپل فینیش شي پوه شئ آسان دی کنه F10 بٹن